بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. کمپیوټر اینڈ ټیکنالوژي فار یو چینل کې ستاسو له خوش آمدید یم. امید ساتم چې ښه او جوړ به وو. ملګرو دې ویډیو کې به زه تاسو له داسې د دې طریقه هم چې داسې سټیکرې به واتساپ له تاسو څرنګه جوړوو او اندازه خپل ځاني واتساپ کې خو ډیفرنٹ قسم کې سټیکرې وي، هغه هم یوز کېږي. خو خپل سټیکرې چې سړی جوړې کړي داسې کې ګوره اوس دا مختلف قسم کې سټیکرې دي، دا نورې دا هم سړی یوز کوي کنه. خو خپل تصویر والا، خپل پکچر والا یا خپل ملګري پکچر والا چې څرنګه سټیکر هم تاسو جوړوو، د پاسه مو چې کومې دا درې قسم کې جوړې کړي دي، خو داسې به تاسو له زه اوس نورې هم ښیم چې څرنګه به تاسو نور قسم کې ډیفرنټ سټیکرې جوړوو. ښه مزیدار بس ملګرو سره چیټینګ کوو، هغې کې سړی چې نورې سټیکرې لګي همداسې، خو دې نه چې خپل سټیکرې جوړې کړي هغه هم ښه مزه انټرسټینګ غوندې هغو له هم مزه ورکوي، ستاسو له هم انشاءالله مزه درکړي. خو دې طریقه به یې ته اوس ښیم چې دا څرنګه جوړیږي. سو ویډیو سکپ کومه، انشاءالله پوره طریقه به ستاسو له دې ویډیو کې ښیم. سو ویډیو شروع کوو، خو شروع کېدو نه پهله که تاسو زموږ چینل باندې پیلو یعنې کمپیوټر اینډ ټیکنالوژي چینل فار یو، هغې باندې که تاسو پهله دا ویډیو ګورو خو سره چینل هم ضرور سبسکرایب کو، ویډیو هم لایک کو. سو چلو ویډیو شروع کوو. دې لپاره دوستانو تاسو ټول نه پهله دوو کوم موبایل اپلیکیشن وي هغوی ضرورت پیدا ده، او هغه دواړه چې کوم موبایل اپسونه دي هغې لینک مو به ډسکرپشن کې درکړی او زه یې ته ښیم چې پهله به کوم یوز کوو، دویم به کوم یوز کوو. پهله نمبر چې کوم ده هغې نامه ده بیکګراوند ریزر. نو دا به که داسې ډایرکټ یعنې پلی سټور نه هم ډاونلوډ کوو، نو پلی سټور کې به سرچ کې به ویر کو بیکګراوند BACKGROUND بیکګراوند ریزر ERASER. دا پاسه سر باندې بیکګراوند ریزر دې لچ باندې چې کلیک کو، دا پهله نمبر باندې دا ګورې بیکګراوند ریزر ما چونکې پهله نه ډاونلوډ کړی ده، نو تاسو به دې اوپن په ځای به تاسو له انسټال لیکلی شوي هغې باندې به کلیک کو. نو دا اپس څرنګه تاسو ډاونلوډ کو، نو زه یې ډایرکټ اوس اوپن کوم. دې باندې چې کلیک کې دې به داسې تاسو له به هغه راشي مخله، نو دې چې کوم دا لوډز فوټوز دي دې باندې کلیک کړه. دې باندې چې کلیک کړه ته به ګیلرۍ له راشي او خپله ګیلرۍ کې چې کوم تصویر هغه به سلیکټ کړې. داسې اوس دا پکچر زه سلیکټ کړم، پکچر دې سلیکټ کړه، پهله به یې ښه کراپ کړې، مثال چې وروسته تاسو بیا کټ کوو هغې کې څه مسله نه وي. دا دې کراپ کړه، دې کې مینول باندې هم ته داسې نه ریوز کېږي، هم دې نه هم دا کوم سایډ له پکچر نه کوم سایډ له ځایونه دي دا به ته اریز کړې. دې کې دا میجیک څه ده، دې ته چې کلیک کړي که نه د میجیک باندې دا اټومیټیکلي خپله ښه مزیدار اریز کېږي. دا تاسو پوهېدنې دپاره صرف زر کم چې بیا ویډیو دې سترېږي، نو تاسو په ارام ارام کوی شو، په ارام ارام ښه مزیدار دا ټول. او زه اوس تاسو دپاره ځم چې ویډیو بیا سترېږي، نو ځکه زر کم. نو دا دې چې ډن کړه، دا دې ښه ډن شوه، دې کې 2 نمبر یې کړو چې بیخي وروسته مخه صفا راشي. ده ځینې به دا سیو کړي، دا دې چې سیو کړه تھینکس، دې کار دوباره اوس ختم شو. دې نه بعد بل یو اپس ته چې هغې لینک به هم
ډسکرپشن کې موجود ده. هغې نومه ده پرسنل سټیکر فار واتساپ. دا نومه یې ده. دا به هم دا ګورئ مو په 3 سټیکرې پیل نه هم جوړې کړي دي. دا به هم تاسو که مو چې کوم لینک مې ډسکرپشن کې درکړی که هغې نه ډاونلوډ کوو او که نه داسې پلی سټور له به راشو. پلی سټور کې به سرچ کې ورکړي پرسنل سټیکر فار واتساپ. سیکنډ نمبر دی لاک ورکړي. دا څه ده ډایرکټ یې تر ووته. تاسو له په بل اپس کې هم وي چې دا موبایل هغه هم موبایل نه انسټال کړی و، ډاونلوډ کړی مې و. نو تاسو له به د اوپن په ځای داسې کې انسټال وي په هغې باندې به کلیک کوو. نو دا چې زه اوس اوپن کړم، دا مو اوپن کړه. دې ځای کې د کوم پلس نشان ده دې باندې به کلیک کړي. دې باندې چې کلیک کړه چې کوم پهله پکچر تاسو یعنې کوم سیو کړه دا یو پکچر و هغه به داسې کېږي. تاسو هغه له به مخ له ته راشي هغه ګیلري نور پکچر یې به هم وي. دې باندې چې کلیک کړه دا پاسه دې باندې دې کلیک کړه. وګوره دا ته چې would you like to add sticker pic for to WhatsApp چې دا مو یعنې WhatsApp کې اډ کړو. دې اډ له باندې کلیک کړي. دا څه ده دا WhatsApp کې اډ شو. اوس یې موږ ګورو چې آیا دا اډ ده او که نه. نو موږ راغلو خپل WhatsApp له. WhatsApp کې داسې څوک هم تاسو ملګري دي WhatsApp کې چیټینګ ته راغلی. چیټینګ کې دا ایموجیز چې کوم ده دې باندې به کلیک کړي. دې سره سیټ کړي. دا ګورئ پهله نمبر چې کوم مو پهله یعنې دې نه پهله سټیکرې مو جوړې کړې وې دا هغه دي. دا دوباره دې سایډ د ګف نه چې علاوه دې په سایډ له چې راشئ دې کې دا پهله نمبر دا اوس چې کوم مو سټیکر جوړ کړه دا یو ده. دا دوباره بل جو هم ده دې نه پهله مو جوړ کړي وو دا. نو ملګرو بلکل داسې سټیکرې جوړیږي او دې نه علاوه تاسو مختلف قسم کې که نور که خپل تصویرونه مو وي یا داسې بل څه شي ځناورو تصویرونه یعنې انیمل څه شي والا هم وي نو هغې باندې تاسو داسې سټیکرې جوړولی شو. امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. ویډیو دې سره لایک هم کو او انشاءالله بلې ویډیو کې به میلاویږو. الله حافظ.